نیوز پریس چینل لیدونکو سلام وخت مو بخیر ستړي مشه په مکړه د تازه لاندو مهم خبرونو ته نړیوال بانک 200 میلیون ډالر پر بشری مرستو لګوي نړیوال بانک د افغانستان لکنګل شوبشت منی دی برخه د زدولو پریکړه کړې ده د رويټرز خبري اژانس د راپور له مخې نړیوال بانک ویلي چې دوی د افغانستان د بیا رغونې لو صندوق 200 میلیون ډالر ازادوي سرچینې ویلي چې دا پیسې به د ملګرو ملتونو د دوو برخو یونیسف او د خوړو نړیوال پروګرام ته لیږدول کیږي نړیوال بانک وایي چې د پیسو به په افغانستان کې د بشر دوستانه مرستو لپاره کار اخیستل کیږي تر دې وړاندې ټاکل شوی و چې نړیوال بانک 500 میلیون ډالر کنګل شوی شتمنۍ آزاد کړي خو اوس ویل کیږي چې راتلونکو ورځو کې به شاوخوا 200 میلیون ډالر ملګرو ملتونو ته ورکړل شي چې په افغانستان کې پر بشر دوستانه خدمات ولګوي وروسته لغه چې طالبان په افغانستان کې وکمن چول امریکا د افغانستان شاوخوا 9 میلیارد ډالر شتمنۍ کنګل کړي چې دلته د اقتصادي ستونزو سبب شوې ده افغانستان له امریکا سره په وروستیو مذاکراتو کې هم د دغو پیسو د زدولو غوښتنه کړې ده بلورته بهرنیو چارو وزارت وایي سرحدي سیمو کې د نښتو مخنیوی کیږي بهرنیو چارو وزارت وایي هڅه کوي په سرحدي سیمو کې د نښتو او ناندریو مخه ونیسي د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي په ټویټ پیغامونو کې ویلي چې له ایران سره پر پوله نښته د سرحدي چارواکو مرسته پای ته رسېدلې ده نوموړی وایي د افغانستان اسلامي امارت هڅه کوي چې په راتلونکي کې د ورته پیښو مخه ونیسي پرون په نیمروز کې د افغان او ایراني عسکرو ترمنځ په سرحدي سیمه کې نښته شوې وه ذبیح الله مجاهد ویلي چې په دې نښته کې هیڅ لوري ته تلفات نه دی اوښتي او نښته ختمه شوې ده حکومتي چارواکو د دې نښتې د اصلي لامل په اړه تر دې دمه رسنیو ته څه نه دي ویلي تر دې وړاندې داسې راپورونه خپره شوي وو چې ایراني ځواکونه په هرات او نیمروز کې په ځینو سیمو کې افغان لوري ته مخې ته راغلي او هڅه کوي تاسیسات جوړ کړي ایران هم تر دې دمه د وروستۍ نښتې په اړه غبرګون نه دی ښودلی لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره